د خپلې کورنۍ یوازینی ځوان چې له نشي توکو کارونې څخه د ورزش کولو په مټ ځان ساتلی. میرولی خوشحال په خپل نوم د هلمند په ناوې ولسوالۍ کې د فوټبال یو لوبغالی په خپل هڅو زرغون ساتلی. خوشحال وایي د سهار تر ماښامه په دغه فوټبال لوبغالي کې ورځ تیروي، خو ماښام بیرته خالي لاس خپل تر کوره ځي. د خوشحال سترګې د هغه څه په یادولو لندې سوې چې ډېری وختونه یې مور او کورنۍ په وچه ډوډۍ شپه تیروي. دی له مسؤلینو او شتمنو د مرستې غوښتنه کوي. زه روز ما پر 8 بجې باندې راځم او ماښام پر 8 بجې باندې ځم، خو تر ټولو په یوه شي باندې مې ډېره خوا بده ده. کوم وخت چې زه سهار د کور څخه راوځم او ماښام کور ته ولاړ شم، زما مورکۍ هلته یوازې یو وچه ډوډۍ ته ناست نو ما ته ډېر زور په هغه وخت کې راکړې. نو زه ډېر پریشانه شم، دلته د ډېرو ځوانانو خدمت کوم. د میرولی خوشحال په خبره دوی د مهاجرت پر مهال له زیاتو سختیو سره مخ شوي او هلته یې مشران وروڼه او د کورنۍ نور غړي په نشي توکو روږدي شوي. خو خوشحال له ځانه سره ژمنه کړې ده چې دی به د وطن ځوانان له نشي توکو کارونې څخه ژغوري. کوم وخت چې د خپل مشرانو د خپل ځوانانو وروڼو د کار زامنو کوم تکلیفونه چې مې ولیدله چې کوم وخت به د دوی هغه نشي توکي خلاص وه، دوی به ډېر بېتابه وه. حتی د خپل کور غنم به خرڅوله، د خپل کورنۍ چې به کوم یو شی وي هغه به خرڅوله. نو ما دا فکر وکړ چې زه به په ټول عمر بیا د نشي د توکو څخه ځان ژغورم او کوم وخت چې خپل ملک ته ولاړم د خپل ملک ټول ځوانان ټول کشران به حتی د تبلیغ د نسوار سره ژغورم. په دغه فوټبال لوبغالي کې د لوبو کوونکو له ډلې یو هم بریالی ځرک وایي خوښ دي چې په خپله سیمه کې د لوبو کولو لپاره د یوه ځوان په هڅو زمینه ورته برابره شوې ده. دوی هم هیله لري که د میرولی خوشحال لاسنیوی وسي دوی به د نورو اسانتیاوو څخه هم برخمن سي. ناوې ولسوالۍ د ګوهرګین په نامه یو سیمه ده. په دغه ساحه کې یو د فوټبال ورزشي میدان شته چې موږ همدلته فوټبال کوو. د فوټبال تر څنګ والیبال، کرکټ او نورې لوبې هم دلته کیږي. فوټبال لپاره دا میدان بالکل ښایسته میدان دی، شاوار میدان دی. د ورزشکارانو لپاره باید همدغسې میدانونه جوړ شي. خو چې لږ کوښښ وشي د هلمند په ولایت کې داسې میدانونه نشته. باید ځای کې یو زموږ مرکزي سټیډیوم کې داسې میدان لرو او یو میدان دغه د ناوې ولسوالۍ چې یو لږ هوار دی. دغه لوبغالي ته د سلګونو نندارچیانو په منځ کې د فوټبال لوبي یو سرسخت مینوال جان محمد وایي له کله چې دغه لوبغالی جوړ شوی ډېر کم وخت به راغلی وي چې د نندارې ته نه وي راغلی. د جان محمد په خبره ډېری وختونه مهم کارونه پرېښي دي خو د لوبي ننداره ورڅخه نه ده پاته شوې. وطنم بندار په خاده کې وچرګ لاله و دلیه په خوتې به پورکه ما زم په لور په ګورم کچیر بیا ما مات سره خپل ستاسو د ګیم په میدان کې ډیر وخت چې هر کم کاری پاته شوی دی نګردالو کې راغلم کتلې ده. د لوبغالي ته د خپل کورنۍ بل یوازینی سرپرست حضرت علي د ځینو خوراکي توکو په خرڅولو سره د خپل کورنۍ لپاره شپې ته یوه ګوله ډوډۍ پیدا کوي او دغه د ژوند تیرولو یوه وسیله جوړه شوې ده. چې میدان غټي معنا 100 200 300 پرې داسې سودا کیږي او که میدان کوچنی و 500 نه شپته ونه بیا ونه کیږي. د هلمند په ناوې ولسوالۍ کې وازنی پراخ او د فوټبال لوبو کولو ته چمتو دغه لوبغالی چې ډېری وختونه ورته د هلمند ولایت د نورو ولسوالیو څخه لوبډلې راځي او دغه میدان کې خپلې لوبې ترسره کوي. اړوند پر بیلابیلو موضوعاتو او جزئیاتو خبرې وسوې. ښاغلي همکار د ټولو مسؤلینو څخه د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې بشپړ راپور واورېد. د هغوی ښه مبارزه یې وستایل او هغوی ته د لا ښه ګړندي او جدي مبارزې اړوند لازمې لارښوونې او سپارښتنې وکړې. د یادولو وړ ده چې د هلمند په ټولو ولسوالیو او لرو پرتې سیمو کې د نشي موادو د کښت، قاچاق، انتقال او ټولو اړوند مواردو په وړاندې جدي مبارزه شوې ده او لا هم دوام لري.